چې کله هم په زندګۍ کې مشکلات را گیر کړي، پریشانیان را گیر کړي او سخت حالات در باندې راغلل، د خپل د طرف نه، د پردو د طرف نه، د دشمن د طرف نه، د هر چا د طرف نه، چې څه قسمه مشکل تا ته په زندګۍ کې جوړ شو، ځکه زندګۍ دا د زندګۍ دا سیستم کله چې دا ډیر خپل ول باندې رواني او کله اچانک چې دی او خوځيږي، مشکلات راځي، امتحانات راځي، تکالیف راځي، مصیبتونه راځي. خو چې څه قسمه تکالیف او مشکلات مصیبتونه در باندې په زندګۍ کې راغلل، دغه یو اسان ټکی حسبنا الله ونعم الوکیل، دغه ټکی پرې نږدئ، د دغه ټکی ملګرتیا وکئ، دغه په کلکه باندې راونیسئ. انشاءالله العظیم دغه مشکلاتو نه به الله داسې راوباسي لکه څنګه چې په انسان کې ازغی لاړ شي او د ازغی د خپل ځان نه وباسي او انسان ته سکون میلاو شي، دغسې زر تر زره به الله جل شانه دغه مشکل رفع دفع کړي. او دا وظیفه معمولی وظیفه نه ده. ابراهیم علیه السلام چې په اور کې وغورځولی شو، وی ویلې حسبنا الله ونعم الوکیل، الله ورته اور ګلې ګلزار کړو، او اور ورته الله جل شانه داسې وګرځولو چې بیا به ابراهیم علیه السلام نه تپوس کېدلو چې ستا په زندګۍ کې د ټولو نه خوشګوارې ورځې کمې تېرې شوې دي، ویلې به چې کمې ورځې زما په اور کې تېرې شوې وې، دغه ورځې زما ډېرې ښکلې وې او زما د زندګۍ د ټولو نه ښایسته ورځې دغه وې. امی عائشه رضی الله عنها باندې چې کله تهمت ولګېدو، وی ویلې حسبنا الله ونعم الوکیل، د پاکۍ اعلان الله جل شانه په قرآن کې وکړو. الله جل شانه د امی عائشه رضی الله عنها په پاکۍ باندې گواهی په خپله ورکړه او پوره سورت په قرآن کې پی نازل کو. دغه رنګې صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین چې کله د احد په جنگ کې او آواز ولګېدو چې د دشمن نور لخکر را روان دی ډېر په تیزۍ سره، صحابه کرام وویلې حسبنا الله ونعم الوکیل، الله کفار ذلیل او شرمنده کړه. نو دا ډېر یو بهترین عمل دی چې کله هم تاسو په زندګۍ کې مشکلات راتلل، تاسو یې هم وایي الله جل شانه هم د مشکلاتو نه روباسي، د پریشانۍ او تکلیفونو هم الله روباسي او د خوشحالۍ طرف ته، د اطمینان طرف ته به تاسو بوزي، څنګه چې ابراهیم علیه السلام د اور په منځ کې د اطمینان طرف ته او د خوشحالۍ طرف ته بوتلو، صحابه کرامي په جنگ احد کې د اطمینان او د خوشحالۍ او د عزت طرف ته بوتلل، دغه رنګې امی عائشه رضی الله عنها د غټې پریشانۍ نه رویستله او د پاکۍ اعلان الله جل شانه په خپله وکړو. دغه سي چې کله موږ تاسو په مشکل کې په پریشانۍ کې دغه وظیفه ونیسو، دغه وکړو، الله الله جل شانه به موږ او تاسو هم د اطمینان او خوشحالۍ طرف ته بوزي. نو دغه وظیفه درنه بالکل پاتې نه شي، ډېر یو بهترین عمل دی او الحمدلله زموږ په هم عمل دی چې کله هم څه مشکل پریشانی راځي موږ یې هم وایو د الله په فضل سره، ډېر په اسانۍ او په راحت او اطمینان سره مو الله دغه مشکل نه وباسي او د خوشحالۍ طرف ته بوزي. الله دې موږ او تاسو د هر قسم مشکلاتو تکالیفو نه محفوظ وساتي. دغه بهترین او اهم خبر چې دی دا د نور ملګرو سره هم شریک کړئ او خپله هم عملي